سلامونه او درنښت هیله د جوړ روغ اوسئ او د ژوند چارې مو ښې وي. تازه یو پاکستانی خبریال سلیم جاوید د لوی ملا صاحب په تړاو یعنی ملا محمد عمر مجاهد په تړاو باندې یوه مرکه کړې ده او د ملا صاحب سره د یوه ملاقات خبره راسپړلې ده. دی دا وایي چې ملا صاحب له پاکستانی چارواکو سره په پاکستانی کونسلګرۍ کې دننه یو ملاقات لاره. زه دا نه وایم چې ملا صاحب ملاقات نه وي کړی او یا به له پاکستانی چارواکو سره نه وي لیدلی. د تحریک په لومړیو ورځو کې بالکل طالبانو مشرانو له پاکستانی چارواکو سره اړیکې لرلې، له هغوی سره لیدل او کتل. دا یوه عامه او یوه د معمول خبره، خو په دغه مرکه کې دننه درې ډیرې عمده خبرې دي چې د سلیم جاوید مرکه ناسمه ثابتوي او هغه ملاقات ناسم ثابتوي چې سلیم جاوید یې یادونه کوي. د دې مرکې څو اړخه دي، څو خبرې دي په دې مرکه کې. یوه خبره دا ده که تاسو دا مرکه کتلی وي، سلیم جاوید چې ژبه د بلوچستان معلومیږي، وایي چې ملا صاحب د پاکستان له کونسل سره په کونسلګرۍ کې ناست وو او دا هغه وخت چې امیر لالی په کندهار کې واکمن و، جنگ جګړې ولې او د ملاقات ورسره وکړ. دی وایي چې دی د ملا صاحب شخصیت او د ملا صاحب انځور وړاندې کوي. وایي چې ملا صاحب په پښه هم خوږ او په سترګه باندې هم خوږ و. تر دې اندازې پورې دی د دې ملاقات یو انځور وړاندې کوي، خو یوه خبره کوي چې موږ عکس واخیست او هغه عکس بیرته طالبانو چیرې کړ. زما دې خبرې ته لږ پام اوسه، عکس یې چیرې کړ، یعنی دا څنګه عکس و چې تر کمره راووت او طالبانو چیرې کړ. دا یو شک پر دا مرکه باندې پیدا کوي. دوم شک دا پیدا کیږي چې دی دته بیا پریزنټر یا د تلویزیون ناس کس وایي چې عکس یې پاکئ. د ده په خوله کې د عکس پاکول ور اچي 4 ځله 5 ځله دا یادونه کیږي. ښه، عکس یې پاکئ، دا خبره به موږ ومنو چې عکس یې پاکئ. اوس بله خبره چې دی کوي هغه دا کوي چې د ملا صاحب باډیګارډان د باندې موجود ول، هغوی دا عکس ولید او راغلل عکس یې چیرې کړ. ښه، ملا صاحب دننه په یوه میټینګ کې ناست دی، باډیګارډان یې د باندې دی وایي په موټر کې ناست و. دی دا یادونه کوي چې باډیګارډان یې په موټر کې ناست ول، هغوی راغلل دا عکس یې پاکئ. ښه، نو هغوی بزرګان ول، داسې خو نه ده. دا یو بل د دې مرکه باندې یو بل شک پیدا کوي. یو بل تر ټولو مهم شک چې پر دې مرکه دی هغه دا دی، مرکچی وایي یعنی سلیم جاوید وایي چې زه نه پوهېدم چې دا ملا صاحب دی د طالبانو لیډر دی یا د طالبانو مشر دی. کله چې لوی ملا صاحب له کونسلګرۍ څخه ووتی د سلیم جاوید په وینا باندې، له هغه وروسته دی وایي ماته پاکستانی چارواکو ویل چې دا امیر المؤمنین دی. ګورئ، دا ډېر لوی دروغ دی، دا ډېره بده خبره ده. زه دې ټکي ته راځم چې ولې پاکستان دا کار کوي یا ولې دوی داسې خبرې کوي، یا ولې په ملا یعقوب اخوند پسې پاکستانی ملایانو راواخیسته یا ولې اوس دی په ملا صاحب پسې راخیستې ده. ما بیا دا خبره کړې ده، زه نن بیا کوم، یو طالب مشر بم پاکستان پرې نږدي، په هر یو پسې به چټیات هم ووایي او د هر یوه خبره چې یا ملاقات کړی هغه به ډېر په اینو آن باندې راوباسي، د باندې له هغه سره به 20 دروغ نور هم ګډ کړي. دی وایي چې دغه کسان چې کله ملا صاحب ووتی پاکستانی چارواکو له هغه وروسته دته ویلي دي چې دا امیر المؤمنین و. لوی ملا صاحب په 1994 خبره دی کوي. دی وایي په 1994 کې چې امیر لالی په کندهار کې واکمن و، چې کله ملا صاحب له پاکستانی کونسلګرۍ ووتی، له هغه وروسته دته پاکستانی چارواکو ویل چې دا امیر المؤمنین و. حالانکه ملا صاحب هغه وخت امیر المؤمنین نه و. لوی ملا صاحب په 1996 کال کې د کندهار کې چې د کله خرقه شریفه راویسته، د باندې خلکو ته یې شو 1000 علماو د افغانستان هغه د امیر المؤمنین په توګه وټاکه. دا هغه وخت و چې طالبانو کابل هم نیولی و، یعنی 2 کاله وروسته ملا صاحب امیر المؤمنین ټاکل کیږي او جناب ناست دی وایي چې دا امیر المؤمنین. نو دا 3 غټې نکتې د دې سړي په
خبرو کې دروغ دي. اوس یوازې دا نه ده، زموږ لوکل میډیا، زموږ انټرنیشنل میډیا، هغوی هم دې شیانو ته د پاکستانیانو له نظره، د پاکستانیانو له سترګو، د پاکستانیانو له عینکو ګوري. لوی ملا صاحب خدای تعالی دې پر ورحمیږي، ما هم لیدلی دی، زه تاسو به هم لیدلی وي. زه د تفصیل ته نه ځم چې ما چیرې څنګه لیدلی دی، اما ملګري خبر دي، دلته مشران ملګري به زما غږ اوري، هغوی خبر دي چې ما ملا صاحب لیدلی دی. او په دې باندې یعنی مطلب می دا دی داغه فکر دوی پاکستانی ثابتول غواړي. دوی هڅه کوي چې د ملا صاحب فکر داسې ثابت کړي چې ګواکې ملا صاحب پاکستان ته انتهایی ژمنو، نو دغه پاته شوني چې اوس پر مینه باندې ناست دي، لکه ملا یعقوب اخوند، لکه ملا ادریس اخوند، لکه بل د اولادونه یا داسې ده نور د امارت نور کارکونکي یا نور طالبان، دا ولې پاکستان ته ژمن نه دي؟ داسې نه ده. ملا صاحب د افغانستان د ژغورلو نظر لره، د دې نظر د پلي کولو لپاره، د مرستې د ترلاسه کولو لپاره اړیکې ساتلې، په دې کې هیڅ شک شوبه نشته. اما ستاسو به هغه د پاکستان د استخباراتو رئیس څه نومېدی چې بیا وروسته هلاک سو، هغه خبره به مو یاده وي چې ویلي ول زموږ د ډیورنډ موضوع ورسره راواخیسته، دوی ولاړ شي، دسترخوان څخه یې ولاړ کړی وو. مطلب ملا صاحب پاکستانی فکر نه لاره، د افغانستان د ژغورلو فکر یې لاره. دا خبره باندې به پر ما ډېر خلک اعتراض وکړي چې ته و طالبانو ته لابینګ کوي، اوس یې پر ما باندې دا تور لګول. نه، زه افغانستان ته لابینګ کوم. افغان نه دی چې پاکستانی فکر ولري. زه دا خبره ډېره په زغرده کوم، ځکه پاکستان د افغانستان دشمن دی. که څه هم اوس دواړې غاړې دا هڅه کوي د تبلیغاتو خولې بندې کړي، دا کوشش کوي چې دا حالات ډېر بلې خواته ولاړ نه شي. اما د یوه جرنلیست په صفت، د یوه افغان په صفت زما دا دنده جوړېږي، زه به رښتیا وایم. رښتیا دا دی چې پاکستان د افغانستان دشمن دی، دشمن وو او دشمن به وي، او هر چا چې اعتبار پکړی ده پر هغو باندې وار کړی دی. دا خو ما په نورو ویډیوګانو کې ویلي دي، او تاریخ هم ستاسو د ټولو مخ ته پروت دی. پر سردار داود خان هم واری وکړي چې کله ورنږدې سو، یا یې لږ تر لږه د بوټو سره ولیدل، یا د هغوی سره په حکومتولۍ په کچه د سیالي چلند کاوه. هغه وخت پاکستان زموږ سیال نه و، چې کله موږ له دوی سره د سیالي چلند شروع کړی ده، دوی پر موږ باندې وارې شروع کړي. اوس یې موږ دې سټیج ته رسولي یو چې موږ دا نارې و چې پاکستان موږ ته د سیال په سترګه باندې وګوره. له هغه راوروسته بیا راځه تر نور محمد تریک او تر ببره کارمل او تر ډاکټر نجیب الله او یو داسې حکومت نشته چې د هغه په خلاف دی پاکستان هڅه نه وي کړې، ان تر دې چې د اوسنیو طالبانو پورې. نو پاکستان د افغانستان دشمن دی، پاکستان د افغانستان د هر حکومت دشمن دی. د هر حکومت چارواکی پر خپل ځای بدنامي، په حمید کرزي پسې دوی خبرې کوي، په ډاکټر اشرف غني پسې دوی خبرې کوي، په ملا عمر اخوند پسې دوی خبرې کوي، په نورو پسې دوی کوي. یو څوک هم نه دی پرېښی. خو دا یوه خبره سپینه ده، ثابته ده چې په دې مرکه کې 3 خبرې دروغ دي. یوه دا ده، مرکه واورئ، پرته ده، کني در سره له ما سره سته، زه به یې په خپل چینل کې کښېږدم، زما په واتساپ چینل کې ورسې وګورئ، یا په د تلویزیون پر دغه باندې پرته وي، پرده باندې پرته وي. په مرکه کې 3 خبرې ډېرې ښکاره دروغ دي. بیا وایم، یوه دا ده چې دوی وایي ملا صاحب هلته ناست وو او موږ عکس واخیستی، دا عکس چیرې کړل سو. ښه، دا به موږ ومنو دا فلم یا ریل چیرې کړل سوی دی. خو په دې کې دروغ دا دي چې دوی وایي سړی په موټر کې ناست و، باډیګارډ هغه راغلی، هغه د عکس چیرې کوي. دا د دروغو اړخ دی، دا رښتیا نه دي. یو سړی د ننه ناست دی، بل د باندې څخه راځي عکس چیرې. ښه، دا به هم در سره ومنو، دا به هم پر دې باندې به هم ووایي چې اوکې صاحبه ته رښتیا وایه. دا دریم اړخ چې دی وایي چې دا کله چې دا لوی ملا صاحب ووتی، خدای تعالی دې پر ورحمیږي، له پاکستان له کنسلګرۍ څخه، له هغه وروسته دته پاکستاني چارواکو ویلي دي د امیرالمؤمنینو. او ملا صاحب 2 کاله وروسته په 1996 کال کې، دا د ټوله خلک خبر دي، تر اوسه پورې خو خلک مړه هم نه دي، لوی اکثریت یې ژوندی دی. زه په خپله ژوندی یم، د دې شاهد یم. نو بیا امیرالمؤمنین وټاکل شو، او دا امیرالمؤمنین د ټاکلو پر مهال باندې هغه خرقه مبارکه راوایستله د باندې. نو دا هغه شان دي چې دوی غواړي افغان په افغانستان کې اوسني چارواکي دا بدنامه کړي، دا پاکستان ته پلوي ثابت کړي چې دا اصلا نه ده. هو ستا په اوسني نظام کې د پاکستان جاسوسان به هم موجود وي، په اوسني نظام کې پاکستان ته نږدې کسان هم موجود وي، په اوسني نظام کې به ډېر خلک موجود دي. د دې معنا دا نه ده چې ټول طالبان د پاکستان دوستان دي او یا ټول طالبان د پاکستان خواخوږي دي، قطعا داسې نه ده. نو دا یو لنډ معلومات، یو لنډه تفسیره و در سره شریکه مې که تاسو پر مخ شریکه کړئ چې ولس خبر سي، خلک خبر سي چې دا خبره داسې نه ده. ژوند خدای مو شاده باد او بریالي لره. زه به هڅه وکړم
چې پر ځینو مواردو باندې خبرې در سره وکړم، ځینې نوي موضوعات درته راواخلم او خبر مو کوم په هغو موضوعاتو باندې چې نور نه پر غږېږي، زه پر غږېږم. ژوند میرویس افغان مو تر بلې لنډې ویډیو پر لویه لاس سپاري. ښاد، اباد او بریالي اوسئ.